2% چوکر چې دی وباسي دا بس پین وړه ورکوي او دیو مالا پاگی کی 2% چوکر نو باسی واپس اگا چوکر پا مارا خرسائی دا ورزی پا بنیاد دا یو ملنا 10 لاکھ او 20 لاکھ روپای دا پوڑ والا جتائی خپلو جیبون لوڑی خپلو بچو لو خیٹے مڑائی اللہ تباہ برباد کا یلکا اللہ تباہ برباد کا ولی ظلم کا ویدہ دی خلقو سرا محکمہ پوڑ محکمہ پوڑ اگو صرف او صرف دا دو ادارے دا منگ پارلیمنٹ وزارت نغوارو منگ سغوارو منگ اڑغوارو دا قوم پا جویبو دا ڈاکا ولی والا پا 3200 روپے بانی معاملو ولی واغستو زمان دا غریب قوم ولی تماشو اے شرمیدلو دا 300 ندی 3200 لبودلو ننی پا 2500 خرزے او دیتا تا پا ما بانی احسان ہوئے منگ پارلیمنٹ وزارت نغوارو منگ سغوارو منگ لارا کسا نغوارو منگ سغوارو منگ پی پوستن نغوارو منگ سغوارو کلاس 4 نوکری نغوارو منگ سغوارو دا دا دی ٹول سواد سرمایہ دا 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 خیبر پختنخوا سرمایہ دا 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 ٹول پختنو آواز دے مہربانی ہو گئی دا آواز مبندوائی دا دی آواز سر اخبر آواز یو کئی خپا نرہ سر ودرے گئی چکل ہم دیو دا سٹیٹ آواز شروع کو دا سٹیٹ نہیں دا بغاوت اعلان کاؤ منگ بے بلے جمع کے پتیزی کے خلافی اولی جا منگ مخموحید بے وطن پاکستانیو منگ سٹیٹ منو منگ دا خاور منو منگ دا پاکستان منو خو پدے پاکستان کے پدے خاور کے پدے ملک خپل دا حق تپوس کول دا زما قانونی حقم دے او زما آئینی حقم دے دا دے دا پارا کسوک مات دا وئی چھ تخپل آواز کنٹرول کا نزدہ ویم چھ نن دا تاثیل خواز خیل دا پارا زمانگ دا ٹول پختنو دا پارا دا شرم مقام دے پا اللہ میری قسمی زبدی بازار کیم زینم زد اخبر تورسر اینم زد اخبر بیچار اینم زد اسپیندروب اینم زد علکان اینم چھ سہر روزی دولوت روڑے دا اما پابل تقریر کی مولی جوڑنی دی خوشو کر دی ہاں خوشو کرو دا منگ دا سہر نوالا دا ماخاما پوری پلینڈ کی ولاڑیو 1100 روپے ورکو میناتم کو لحاظ رابانو می خوچے کل دا خپل حق دا آواز دا پارا منگ اعلانو کو چی راوزائی نو پا دیبانے منگ دا زان بدخ کاری کدل تا زمانگ مشر خبری کئی دا غصر دا آواز جوڑے دو خبر راشی نو منگ دا پا دی آواز کو لبان زان بدخ کاری نو مہربانیو کئی دا نن نباد چه سوک دا اولسی پاسون دا حلقانو پشا خبر کئی دا غلبا پا خلبانی سوک ورکاو کنبا ورکاو دا غزر با یو موٹا ولادو کنبا ولاد او که سوک ماتا دا خبر کئی چه تا دا دوڑای خبر کئی تباغی شوے نو زباغی ما دا بغاوت ما دا منظور دے زباغی ما که ماتا زمان پا کور کے که ماتا زمان پا کور کی زمان مشران ہوئی چه تا دا خبر کرلا دا غلط دا اگا دا اڑو دا ادا علاقی دا مپادو دا نو پا خدای می دی قسمی زد کور نباغی ما زباغی ما دا بغاوت ما دا منظور دے نور دا دا غلامین زنزیرونا بشلول غواری راوتل بغواری خبل حق بغوختل غواری ننزد اڑو دا پارا ولاڑے میں احتجاج کم دا شرم مقام دے دیو دا پارا دا شرم مقام دے ابل اور چه منگ احتجاج کاؤ پاگے بسابالا چی بیا احتجاجونا شروع شو نو زماو باقی وزیر خزانم پا میڈیا اخکارا شو اگوی زمان سر خوشات نشتا زما صوبائی وزیر خزانم پا اخکارا شو وی زمان سر خوشات نشتا نو اے پی شرمو چستاو سر شاٹ نشتا نو زما دا قوم پا جویبو دا ڈاکا ولی والا پا 3200 روپے بانی معاملو ولی واغستو زما دا غریب قوم ولی تماشو تا خو زمانه دو میاشتې زما د قوم د غریب د دیاري د قضا کړه تا هغه د خپلو بچو د غوږونو نه کالي راویستو یې خرڅ کړو او په 3200 روپۍ تروړه واغسته د دې احتساب پکار دی او که نه دی پکار د دې قوم سره زیاتی وشو که ونه شو بیا د احتجاج نه وروستو وړه رالو 2500 لا په ما باندې احسان هم وشو چه منگ اڑا ارزان کرو اے شرمیدلو دا 300 ندی 3200 لبودلو ننی با 2500 خرزے او دیتا تا پا ما بانی احسان ہوئے چه سو بوری دی دا 300 لنی روستی پا اللہ قسم کدا نوجوانان دی پریدی او یادی دا سپینگی دی پریدی شرم بکار دی دیولا بلا خبر دادا
چې زه به یو نن په پوډ محکمه باندې خبرې کوم. محکمه پوډ چې د پاکستان د ټولو نه کرپټرین اداره ده. زه به اواز کوم تاسو به مرداباد ناره وایي. محکمه پوډ محکمه پوډ هغو صرف او صرف دا دوه ادارې د پاکستان خو هر اداره یوازې دا دوه نو. کله چې سیاستدانان کرسۍ ته نه ختلی او کله چې زما په شان دا تشپاڼې کرسۍ ته نه ختلی او دې ته نه تللی نو موږ وایو موږ به د انسانیت خدمت کوو موږ به د قوم خدمت کوو. خو چې کله موږ دغه ځای ته ورسو نو بیا به کوشش کوو چې زما پکې څو دي د خپل څو کوشش به کوو. نن وړه به څو ما ته وایي چې سرکار کومه کوټه ورکوي د دې نه به 12% چوکر وباسي. 12% چوکر چې کله هم تاسو لاړ شئ د ډیلرانو سره کښېنئ 12% چوکر چې دی وباسي دا بس پین وړه ورکوي او دیو ماله په هغې کې 2% چوکر نه وباسي واپس هغه چوکر به ما را خرڅوي د ورځې په بنیاد د یو مل نه 10 لاک او 20 لاک روپۍ دا پوډ والا اوچتوي خپلو جیبونه له وړي خپلو بچو له به خېټې مړوي. الله تباه برباد کا لکه الله تباه برباد کا. ولې ظلم کوئ د دې خلکو سره؟ زه په دې سټیج باندې په وسایلو خبرې وشوې. زه په وسایلو خبرې نه کوم زه په مسایلو خبرې کوم او په مسایلو کې صرف نن په یو مسله خبرې کوم. که زه روان شم زه په ډالر اوسي خبرې شروع کم زه د هغې نه راکوشم په پېټرول خبرې شروع کم زه د هغې نه راشم په غوړو خبرې شروع کم نو هغه د ختمېدو نه دي خو دا وړه زما هم ضرورت دی دا د ګاډۍ والا هم ضرورت دی. نو مهرباني به کوو خپل احتجاج به جاري ساتو د دې هلکانو سره به مالي تعاون هم کوو د دې سره به جاني تعاون هم کوو اوږه به سره ولاړ یو او که ما ته په کور کې نن ووایي چې دې هلکانو نه جدا شه نو دا مې د سره واده ده چې د کور نه جدا کېدی شم خو د دې هلکانو نه نشم جدا کېدی او انشاءالله دا به درته ثابتوم که ما ته کور کې نن هم لاړ شم زما دا تقریر وګوري چې دې هلکانو نه قلار شه موږ د سیاسي پارټۍ کې مسله راځي موږ د وکیلي کې مسله راځي نو دا د سره په دعوې سره ویم چې زه به د کور نه بغاوت کوم خو دې هلکانو نه بغاوت نه کوم. د نن نه پاخوا به زموږ یو ناره وي هغه ناره به دا چې موږ پارلیمنټ وزارت نه غواړو موږ څه غواړو موږ پارلیمنټ وزارت نه غواړو موږ څه غواړو موږ وړه غواړو. دا ناره به شریک وهو موږ پارلیمنټ وزارت نه غواړو موږ څه غواړو موږ لاره کوڅه نه غواړو موږ څه غواړو موږ پی پوستنه نه غواړو موږ څه غواړو کلاس 4 نوکري نه غواړو موږ څه غواړو. ای بې شرمو ای شرمېدلو خلک وړه غواړي خپله خېټه ملول غواړي.